اوس ته ټی باندې هبیګه پوه شوی کنه نن یعنی ته یې سمو ته اردو ولا لیکل وروړه کنه صحیح ده کنه دا دیالو خامخا دا غاده ها دا د فوټوشاپ کې میګه دا خیرو دا طریقه کنه دا کاغذ دسی میګه سټایل مې تو خیرو ګن څنګه کی دا سټایل په فوټوشاپ کې ده ها دا ګور نن لګ لګ سړي دا شي ده فوټوشاپ کې دالته دا سټایل کې دا یو دی الک دا یو دی کدالته یو دی ها السلام علیکم بلشي علیکم صحیح ده هذا درشه فایل ایکسپورت ها ایکسپورت پیج یو ایکسپورت پیج ده براوز کا هذا لون دیونه مکلیک ها دا پوسټ یو सेव ओके सही शो रुकलोगी का माय डॉक्यूमेंट के लिए माय डॉक्यूमेंट नहीं देगा कंपनी का हाँ दबार जीबी किया होगा हाँ सेम है दनोर बे यूनिट की भी ना कुलेगी हाँ दलब कोरो की ये यूनिट की ना कुलेगी हाँ और जीबी की ओके कल ओपन किया ओपन का ही भी कल से ओपन शी बेस आर जीबी और जीबी के भी ओके हाँ सकाऊं दरोखला दरोकुस का हाँ उस रंग वेर का इधर शिफ्ट सर ओटा हाँ ये फोन देखिए دا غانو مانو کې لیدلی کنه ټول انده سټایل وی کنه बटन्स ओके वालेकुम सलाम check yourself ها خپل چک ها जी पी जी का हाँ उस दसे का गाना द सेवा का तो विंडो लेयर तो लेयर सही है दाई देगा डबल क्लिक पोगा हाँ डबल क्लिक दोनों हाथ से पाएंगे सही ना दोनों बाप पाएंगे सही ना हाँ अंदर हाँ ड्रॉप शेडोज इधर न दे शेडोज भी हाँ ड्रॉप शेडोज बने क्लिक करना सही ना अली दिली के अंदर शोंदी तरीका अमेरिका ना गोर लेकिन नोरा होता डिस्टेंस आ गए शेडो तना का सिलोड़ला अंदर अंदर गोरे
خپل چې کوه شي کته وکم د خپل چې کوه شي کوه نو سون دی ها نو ټیکسچر دی نه نن طرفه کسي نه صحیح شو دا خونه دیر کېدل داره شو پیشن اوکی نو منی کلیک کا اوکی ټیک شو نو دا د ان پیج نه راوړلو طریقه وا څنګه راوړای شي ها سیار یو باندې بس کلیک کوه ته خپل لار څه کوه شي ورکې ها دا ختمه د سیوا کا लेयर डिलीट लेयर हम ख़त्म को हाँ वो तो सेवा का मिसाल के तौर पर दट्टी हबीका शा होगा ना नन बदा वर्टिकल को सही है कभी बाप पे की बात है कभी हाँ ما خبره کوم سټایل کوم رنگ کوم اوکے دا د ډبل بای هوریزونټل ټایپ ماسک ټول دی ماسک ور باندې لګیږي ها ور نه کوي ګورګا جب د سیوا کې دا د برش راوخلي برش دا یې ده صحیح ده هر کلیک ماسک به سلیکشن ته کوه شي لکه کوم رنګ ته ورکه یا ورکوه شي لکه کبیر صحیح شو जैसे गाँव का ना दख्ता सुरंग का सही शुआ ना मेरी तबादल का बल जैसे टोल तरंग का मुख्तलिफ कलर थे उसका वाशी है नो मास्क है इतना मास्क है هغه د خو دوکي کیږي نه دا دوکي ماسک کیږي دا کې بغیر ماسک کیږي ها دیتا کا واشي کنه صحیح ہے دیتا کا واشي ټول هغه دیتا کا واشي ټول طور طریقې کې کیا کوي صحیح نه بل چې دی پوه شو که نه دغه باندې به پوهېږي که نه پوهېږي ښه کوم سټایل ورکړې په دې پوهېږي په دې پوهېږي وړکۍ غټۍ صحیح دی د وړکۍ
रेगुलर बॉडी इटाली दिनिया पेगी दिनी ला पेगी मास की चुरा लगा स्पेस करके सी हाँ नगनी बा पेगी 100% 200% सी लेकिन निशाना यूरकड़ी है कोरे लंदी da solo gol 50 sì io penso zero rank merke peki dash fonte goli dash fonte goli dash fonte goli dash fonte goli dash goli dash goli sì انا ټولي انا خبرې د ګرون لاندې لاین ته غواړي نه غواړي دلته ماس کې غواړي نه غواړي پوه شوې نه دا ټول دا سموت په دغه پوهېږي که نه دا دلته کړي لکه نارې مې چې کومې چلو کې غواړي پیراګراف ماس ته غواړي سنټر ته غواړي لیفټ ته غواړي سره غواړي صحیح دی صحیح دی نوې طریقې سره دا پیراګراف دا وشو دا وشو دا چې پوتې نه شو کنه صحیح شو